حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمانہ کې د حکیمانو ډاکټرانو لوی رواج و، ډېر لوی طب و، د زمانې لوی لوی حکیمان به او لا علاج بیمارو علاج به کېده، لیکن د دوو بیمارو علاج چاله نه ورته، یو د برګي برس او دویم چې کم سړی ړوند دی ړوند، اوس هم د دې علاج نشته. حضرت عیسیٰ علیہ السلام له خدای داسې معجزه ورکړه چې کم سړي باندې به د برس او د برګي مرض او لاس به پراخ که خدای به جوړو، او چې کم سړی به ړوند و بلکې پیدایشي ړوند، دا لږ خطرناک ړوند دي چې په سترګو به یې لاس راکړه نو خدای به جوړ کړه. او دا خو دا وړې خبرې دي چې برس والا او ړوند جوړېدل دي. په قبر به ته او چې مړي ته به اواز وکړي قم باذن الله، نو مړی به هم جمدې شو، د حد نه به راووت نیغ به ودرېد. دا غټې معجزې وې، خو چې موسی علیه السلام لاړ نو معجزې هم ورسره لاړې، ختم. دا د هغه پورې وې، د هغه نه پس دا معجزې نشته. صالح علیه السلام د هغه دا معجزه وه چې خدای وله اوښه ورکړې وه، دې ته مطالبه کړې وه قوم. کافر بچو داسې مطالبه کوله چې د آخرت پیدا یې پکې نه وه، دنیا وه چې موږ له داسې یو اوښه راوباسه چې موږ له پی راکوي، ډېره ښه ده. نو اوښه راووته، نو اوښې به دومره پی کول چې ټول به پې مړېدل، کېناستېدل به له شله به. نو چې داسې اوښی چې پی ډېر کوي نو خوراک به هم ډېر خوري که نه، په ارامۍ غوا خو پی ډېر کوي خو خوراک ته هم ټینګېدل ګران دی، د هغې خوله نه ودرېږي د خوراک نه. یا د چیلې او د غوا په نسبت میخه پی ډېر کوي نو خوراک هم ډېر خوري که نه، نو هغې به خوراک هم کو او اوبه به هم څکلې. نو یو ورځ یې وله مقرر کړه چې په دې ورځ به تاسو د چینې نه اوبه نه څکئ، دا به څکئ، او دې پلانکې علاقې ته به تاسو سرن له څاروي نه بوځئ چې دا پکې سریږي. نو په هغې بده ولګېده چې دا ولې، نو هغه اوښه یې زخمي کړه، نو خدای پې عذاب راوسته. دا معجزه د صالح علیه السلام، صالح علیه السلام لاړ معجزه هم ختمه شوه. عیسی علیه السلام نه دوی مطالبه وکړه، یو درستخان د خوراک پکار دی، ما نه وي دا چاټیان خیټور، هلکه سمه معجزه د آخرت وغواړئ سپېره بچو. نو درستخان هل تستطیع ربک، دا ستا خدای دا طاقت لري چې یو درستخان په موږ نازل کړي او ډوډۍ پې پرتې او خوراکونه پې پرتې او موږ یې خورو. خبیث بچو سمه معجزه وغواړئ، د دین وغواړئ، د آخرت وغواړئ، د جنت د پیدې وغواړئ. نو څوک د اوښې پی غواړي، څوک من او سلوا غواړي، او څوک دغه غواړي درستخان. ظالمانو سم شی ګورئ، وی نه نه دا څنګه خدای دی چې دا کار نشي کولی، طاقت یې شته که نشته. الله ته یې سوال وکړو خدای دا معجزه ښکاره کړه. نو څه چل به مخلوق خو هغه زمانه کې کم و که نه، دی به راغونډ شو، نو یو سپینه وریځ به راښکته شوه، د هغه سپینې وریځې په منځ کې به درستخان و، نو وریځ به ځمکې ته راورسېدله، نو درستخان به دوی لیده نه، نو بیا به تې وریځ ختمه شو، درستخان به په ځمکه پاتې شو. نو په درستخان به څو لوی کب به پې پروت و، غټ رویت کړی لوګې به تې خته، او ګیر چاپېره به تې د دنیا ترکارۍ او غوښې او میوې پرتې وې په پلیټونو کې. نو دی به ورته کېناستل، نو ښه ده بسه به یې وواله او به یې خوړه. نو چې ښه به ماړه شو اخوا به شو، نو بیا به وریځ راله، درستخان به پکې پټ شو، نو بره به وخته. نو عیسی علیه السلام ورته وی چې ګوره یو کار وکړې، هسې نه ذخیره اندوزي ونه کې، په جیبونو ګوتو کې پټه نه کې، دا کار ونه کې. نو هغې وی خو د خبیث بچي و، نو هغې وی چې دا چرچته کېږي. نو چې څنګه بیا خوړه نو غلې غوندې به هغه زمانه کې خلک د پلاسټک دا ګوتی نه وي، اوس خو ښه دی چې پردي واده لدي دا سره د پلاسټک ګوتې وړي، سړي دومره روجې نه خوري لکه ښځې چې خوري، او خوري نه کور ته وړي. داسې ده که نه؟ یو خو ښځو کې دا یو مصیبت دی، خفه کېږي دی نه، بلکې په سنتو د عمل وکړي چې پردي واده لدي ټول د سیل مې واړه سلیمان بچي ځان سره بوځي، او لرې به وادي چته لرې، او د دې لور به چته په هغه دغه کې وادي، په پېښور کې او په یو ځای بل ځای به وادي، په هغه باجا بامخیل او صوابۍ کې. او وی بچې ټیلیفون نن سبا خو موبایل شته، بچې د کاکا د ماما د ترور د زوی دی واده دی، او ګوره ټول راځئ،
نو هغه هم خپل بچي ټول راولي او دې م ورپسې خپل بچي سکول نه هم ورته چوټي کړي او د سیل مې په واده ورشي او چې په واده ورشي لومبی غوړی راشي نو پلاستیک ګوتی راوباسي مخکې دی وله تیاره کړي پکې غوړی ور واچوي دا په شریعت کې ګناه ده ګورې چې تاسو زه پوه کړم زه خو ورته ګوره واقع بیانوم خو دا واقع په رڼا کې راته د دین مسلې هم بیانوم چې تاسو پې پوه شئ په دې باندې چې واده له د یو کس وغواړي یو ورځه چې د دوو درته وایي دوه ورځه چې درته وایي ټول کور راشئ نو ټول ورځی بیا او که یو سپینګیري ته وایي چې ته به واده له راځې نو هغه سره نوکر یا ډرایور تلی شي که دې ورته یاد کړي هم نو تلی شي ولې ځکه هغه کوربه ته پته چې دی یوازې نه راځي دې ته دلالتن یې ځه نه وایي هغه ته پته چې دی بغیر موټر نه نه راځي ډرایور به ورسره وي هغه ته پته چې دی بغیر نوکر نه یا زوی نه نشي ګرځېدی نو او سره پکې خیر دی تلی شي او چې ډوډۍ له لاړ شي نو کور ته به نوړی دا دې ته اباحت وایي تملیک نه دی دا چې څومره خوړی شي وخوره کور ته به نوړی البته که هغه درته وایي چې ځان سره یوسه یا دله په بند کي نو بیا له خبره ده بیا وړی شي نور چې ډوډۍ له دې وغواړي نو کور ته وړل په منع دي په شریعت کې دا ګناه ده ګوره وروڼو د دې مسلو نه ځان لږ خبر کې حلال او د حرامو ډېر خیال ساتئ په حرامو خدای ډېر خفه کېږي او رسول الله مبارک فرمایي وایي کومه غوښه چې د حرامو نه زرغون شي بس اور ورسره مناسب دی چې اور یې وخوري نو حرامو نه ځان ساتئ بعضې څیز معمولي غوندې شبهه پکې راشي او حرام بشي درته او تاله به لوی تاوان د آخرت درکوي زمونږ خلک ته ځان نه ساتي نو یو په دې ودونو کې دا خیال ساتئ دا ډېر لوی مصیبت دی نابللې موادله بلکل نه دی په دې پېښور کې دا جنټلمینان نه دي جنټلمین پېژنئ دا کباړ کې چې د 10 روپو پتلون اغوستي کباړ کې د 10 روپو پتلون د شلو او د 10 روپو کوټ یې چولی او د 15 روپو هغه تورې چشمې یې چولی او کونټی لاس کې یې اغوښتي دا نه لوی سیکرټري جنرل جوړ کړي نور غریب له اردوم نه ورځي خو شکل جوړ کې بوټان پالش کی او د اتوار پر په شادي حال مفتو کې وردن نشي هلته خو شادي حال کې ډوډۍ وي که په شادي حال ورشي داسې شکل یې جوړ کړی چې هغې ورته رلی نه سلوټ کوي سلام علیکم زوی وایي د پلار به مې میلمه او پلار وایي د زوی به مې میلمه او هغه داسې شکل جوړ کړی خو پوره پولټیکل ایجنټ ښکاري هغه سیکرټري جنرل ښکاري هغه ته څوک ویلی شي چې تا کاډ وښایه ښه مدېدار لاړ شي ډوډۍ وخوري او وښکو باندې جبه ومږي وروځي په خېټه لاس راکاږي بیا په بل شادي حال ورشي بیا په بل ورشي دا ډېره لویه ګناه ده او جرم دی اکثر په دې ودونو کې موږ ته خلک وایي یاره چې موږ خو د 400 کسو ډوډۍ بندوبست کړو خو 600 پرې رالل موږ خو د 400 کړو 800 پرې رالل نو د 800 د اسمان نه شیطانان خو نه راکوزېږي چې هغې یې خوري دا بې دعوته خوري بې دعوته پردی ډوډۍ راتلل دا په شریعت کې ګناه ده دا ناروا دی او حرام دی دی له بلکل نه ورځئ چې دعوت دله څوک درکړي نو ورځئ به نو هغه عیسی علیه السلام ورته وایي چې خورئ دا شی خو ګورې ذخیره اندوزي به نه کوئ نو دی به غلې غوندې د جیب نه سامان راوویسته ټوکړه موکړه او د هغې نه به یې شیدونه راواخېستل به پکې وتړل او تختول به یې ورته نو خدای ورسره څه چل وکړه الله ورسره دا چل وکړه چې بیزوګان او خنزیران ته خدای جوړ کړل کولی شي که نه شي کولی اوس هم زموږ د دې خلکو نه جوړ کړي دي خو ظاهري نه باطني ګورې دا ټول ګند دی ګند څوک چې د خدای نه لرې دی او د الله د رسول نه لرې دی زما دا خبره چې اورې نو خدای دې پې د عمل توفیق درکړي کوشش کوئ وروڼو چې عمل پې وکړئ عمل ډېر ضروري شی دی یوازې په دې کار نه کېږي چې په یو غوږ یې واورې او په بل یې وباسئ او یاره ملا صاحب ډېر ښه تقریر وکړه والله که په دې صفت کار کېږي هله به کامیابېږئ تاسو زه ځان هم یادوم زه او تاسو به هله کامیابېږو چې دا زه سویم په دې مونږ عمل وکړو عمل نو خدای په لږو خبرو چې د عمل وکړو نو ډېره لویه خبره ده او که د 15 ګنټې تقریرونه واورېدل او عمل دې پې ونه کړو نو تبعی ده نو دا معجزې د هغه پیغمبرانو وي چې لاړل معجزې ختمې شوې هغه ابو جهل چې د حضور پاک نه فرمایشي معجزې غوښتې وی لیدلې چې او دا معجزې خو د دې پیغمبر شته وی نه منلې بدر کې خدای داسې مردار که داسې رونیو چې هېڅوک بچي او ټول ته وتښتېدل بدر کې مردار شو عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه وایي وی حضور پاک کو فرمایل چې یاره څوک به لاړ شي چې د ابو جهل حال ماله راوړي ځکه د عفرا زامنو
وی چې موږ وجلی دی نو وی ما وی چې د الله رسوله زه ورځم نو وی ورلمه نو د کافرانو لاشونه پراتو نو مې اړول راړول نو د ابوجهل لاش پکې راووته نو وی دی داسې و چې یخ شوی و لاس پویه کار نه کو خو بس قریب الموت و قریب المرګ نو یو وخت کې مال یو سپیړه را کړې وه نو مې چې ورېږه خپل بدل خو ته مخکې علم نو په دې سینه مې ولا یو خپل مضبوط ټوپ مې ولا په سینه ووه نو ما ته وایي چې د پلانکې زویه کنځلې وکړل څوک یې مې چې زه خو عبدالله ابن مسعود یم نو څه وایي هغه وخت کبر ډېر خطرناک شی دی وایي په سینه یې لاس کېښود وایي دومره غټه سینه به د بل چا لیدي وایي ما ورته چې سینه دې پرېږده غټه ده او که وړه ده خو سر ده نه پرې کوم وایي څه پې کې ما وی نبی علیہ السلام لیوړم قبر ډېر خطرناک شی دی وی ښه چې پرې کې نو دا د ویښ کې پرې که دي سینې سره چې زما سر په نورو سرونو کې پروت نو د سردار سر به ښکاري ګوره قبر ته وی مې چې دار باندې پوره کوم خو دا تپوس ته نه کوم چې د حضور پاک متعلق دی اوس څه خیال دی اوس خو دله ملګري ټول مکې ته وتښتېدل او دقه سر ده نه پرې کوم پرېږدم دی نه اوس ته څه خیال دی وی ما ته وایي په هغه خپلو خدایانو یې قسم وخوړه وی چې په کومه ورځ نبي علیه السلام د پیغمبرۍ دعوه کړې وه او په هغه ورځ مې څومره بدي شو اوس مې هم هغسې بدي شي دا سپیرو په زړه چې مهر جباریت ولګي که نه یو حدیث پاک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي په ترمذي شریف کې دا حدیث هم دی چې یو انسان ګناه وکړي نو پړې یو داغ پیدا شي دا د ګناه د وجې نه نو که دې توبه وباسي او استغفار ووایي نو دا داغ ته خدای ختم کړي او که دې توبه ونه باسي استغفار ونه وایي نو بیا ورپسې بله ګناه وکړي نو داغ لږ نور زیات شي نو که بیا توبه وباسي استغفار ووایي نو دا زړه والا خدای پاک او صفا کړي او چې توبه ونه باسي او استغفار ونه وایي نو داغ پاتې شي نو چې بیا ګناه وکړي نو دا داغ پرې ورو ورو زیاتېږي بیا ګناه وکړي ورو ورو زیاتېږي نو د هغې تک تور شي تور ختم الله علی قلوبهم بس خدای والا تور کو خو خدای قصدن چا سره ظلم نه کوي خدای په چا زیاتې نه کوي الله پاک د هغه تور که دا داغ یې ولګو خو د چا د وجې نه یې داغ ولګو د ده د ګناه د وجې نه کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون چې دوی کومه ګناه کوي د هغې ګناه د وجې په زړه داغونه پیدا کېږي او زیاتېږي نو چې لږ تک تور شي د ګناه د وجې نو باس بیا دی بس مهر جباریت دی ته وایي لږ تور شو تک تور دا لته چې دا دین او د علم کومه لاره وه نو هغه لاره بنده شوه نو د ابوجهل لږ تور وړو نو سر مې ته پرې کړم او حضور پاک ته مې مخکې وغورځاو او ما وی هذا رأس عدو الله ابي جهل دا الله رسول دا د خدای د دشمن د ابوجهل سر دی سر نو د مارونو خبره مې تاسو ته دې خبرې پورې کوله د پیغمبر علیه السلام معجزه نو معجزه دا د حضور پاک د پیغمبر علیه السلام د پیغمبرۍ دلیل او ډېرې زیاتې معجزې د نبی علیه السلام مبارک کاره شوي دا د نورو پیغمبرانو وې خو یو څیز دی د نورو پیغمبرانو ډېرې معجزې وې خو چې هغه پیغمبر تللی دی معجزه مو سره تللی ده او د حضور پاک یو څو معجزې داسې دي چې که هغه تلیم دی نو شته معجزې شته لکه زه به یو مثال درکړم د موسی علیه السلام په زمانه کې جادوګر ډېر زیات هغوی به جادو کاو د رسو نه به ماران جوړول او د کونټۍ نه د لرګو نه به ماران جوړول د سحر لوی رواج و پکې او خلک د سحر نه مجبور و ساحرانو له به پیسې ورکولې دولت به یې وله ورکاو نو خدای پاک د موسی علیه السلام په لاس کې داسې معجزه ښکاره کړه چې د زمانې ټول جادوګر یې توبهګار کړل موسی علیه السلام چې کله د فرعون دربار ته ورسېد او ورته یې وی چې موږ دواړه زه او زما ورور هارون علیه السلام د خدای پیغمبران یو
نو هغې ونه منه نو موسی علیه السلام ورته کونټۍ وغورځوله د هغې نه یو اجدها خامار جوړ شو چې اجدها خامار ته جوړ شو نو فرعون منډې کړې اوهو خدایه دا څه په جنجال وړېدو دا شیخ خو نه راوچته نه کړي هله موسی شی نیسه مار راونیسه ګورې په موږ پسې راغی دا مونږ بعضې تفسیرونه لیکلي دستونه شو او څوک وایي اویا شو څوک وایي اویا زره دا ما وی چا شمېرلی دي د دستونه به چا شمېرل څه لکه مطلب دا دی چې د یارې نه په سړي خامخا دستونه لګي څوک 4,500 یادوي او څوک 600 400 چا کاپي او قلم راغشتي او شمېرلی دي یورېږه ولې شمارو نو د دې مقصد دی چې دا څوک وایي دستونه نو عموما اوس هم پښتو کې چې څوک یېرېږي لکه پرتګ ولا وګوری وایي دا یو مقوله غوندې ده او څوک وایي لکه ده خو به ډېر دستونه کړي نو موسی علیه السلام کونټۍ راوچته کړه نو هغه وایي چې دا خو جادو دی ورېږه جادوګر دله راغونډو نو موسی علیه السلام هم هوښیار وی راغونډ کړه نو د اختر ورځ باندې یو ځای کې به په مصر کې میله لګېده او هغې له به د بانډو د یو ځای بل ځای خلک په ډېر لوی تعداد کې راتلل وی موعدکم یوم الزینه د هغې دغه ورځ باندې شوه او فرعون په ټول ښار او علاقه کې اطرافو کې کسان ولېږل وی چې څومره جادوګر یې راشه نو جادوګر یې راغونډ کړل مصر خو د جادو دی اوس هم مصر کې جادو شته او ټولو ورته وی ښه که موږ د موسی د لپړ که بیا به سي وی زما به داسې نږدې یې ما ته چې زما د اسمبلۍ او د مجلس شورا ممبران به یې دا ډېره ښه ده هغوی رالل او دنیا راغلی ده او هغوی کونټۍ او رسۍ په میدان وغورځولې هغې نه ماران جوړ شو ړقېدل فاذا حبالهم وعیسیهم څنګه دي یخیل الیه من سحرهم انها تسعى په حقیقت کې ماران نو جوړ شوی خو نظربندي غوندې چل یې کړی نو هغه به ړقېدل نو خلکو یې وګوره او قرآن وایي وجاءوا بسحر عظیم ډېر لوی جادو یې غورځاو قرآن وایي لوی جادو یې پیش کړ تر دې حده پورې چې د موسی علیه السلام لکې میره پیدا شو چې خدای دا خو هر یو جادوګر راځي او کونټۍ غورځوي هر یو جادوګر رسۍ غورځوي د هغې نه خو بلا ماران جوړ شو دا به څه کېږي الله ته پام کوه ګورې ونه یېرېږي فکر مه کوه موږ د ملګري یو کونټۍ دې غورځوه چې موسی علیه السلام څنګه کونټۍ وغورځوله د هغې نه یو اجدها خامار جوړ شو او داسې خامار ته جوړ شو چې هغې هغه څومره رسیو کو لرګونه ماران جوړ کړي و الواقع یې تیر کړل خېټه یې غټه نه شوه بس جادوګرو خو پوه شو ګوره مولا پیژنې ناتخوان پیژنې جادوګر پیژنې بس هغې خو پوه چې دا خو جادو نه دی بس د هغې پوه شو چې دا خو د خدای پیغمبر دی ټولو په یو ژبه وې چې زموږ د موسی او د هارون په رب ایمان دی ټول توبهګار شو دا معجزه وه د موسی علیه السلام او صیب لاس به یې دغه کې ومنډه د ترخ کې او چې راوبیسه د لاس نه به یې لکه د سپومۍ رڼا تله لیکن چې موسی علیه السلام لاړ معجزې هغه سره لوی معجزې وې ګورې معجزه خو د پیغمبرۍ دلیلي غټه معجزه ډېر خلک په دې معجزو خدای مسلمانان کړل موسی علیه السلام جلیل القدر پیغمبر خو چې موسی علیه السلام د دنیا نه لاړ هغه معجزه هم لاړه